پند پله خزه د بلی یعنی د بلی جنې په سر باندې قتل کړی دا مينوال دای څنګه قتل کړی ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې کوم زمونږ دا ویډیو د ساتار اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پورې معلومات درورسیږي دې معلومات نه مخکې تاسو ته دا یاد کینو کوم تاسو کو چل زمونږ په دې سوپر کلیک چینل کې نیو چینل نوم نیو سبسکرایب کړئ مهرباني کوي تاسو زمونږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې سره لټړې نشانه وخه چې خای او نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي مينوال په پنجاب په لاو حلاکه کې دا واقعې مخې ته راغلې ده د دغه خلک چې دی نو بری جینې خپل خزه یې موه او بری جینې سایم په موبایل باندې ګپ شپ خو دې خلک غوښتل چې دغه جینې سایم دی یعنی د یار سایم واده وکم او د خپل خزه مې وي هغه یار جینې ورته ویلې چې نه داسې هېڅکله یې نشي کېدلی اول د خپل خزه قتل کړه مایکه د مخې نه لرې کړه د هغې نه بعد به بیا زه تا سره واده وکم خو دې کمه کړم هغه شانتې وکړه په کومه ورځ باندې چې د خپل خزه قتل کوله نو په دغه ورځ باندې کلي ته غله هغلي وو او د موکې نه پیدا واغستله اول یې خپله ښځه ویشتله او مایکل د هغې نه بعد بیا پولیسو ته ټلیفون وکړو چې راشه زما ښځه غلو وژلې ده او د کور نه یې کالی او پیسې هم غلو وړي دي چې پولیس راغلي دي چې ټوله موکه یې کتلې ده او خرڅ یې چې چیک کړي دي نو د دوی کور ډېر محفوظ و چې ځکه چې بغیر د شناخته به چا ته دروازه هم نه کولاوېدله او نه به د دوی ځای ته داسې څوک بې تپوس لري نو چې پولیسو ټول تفتیش هر څه وکړو او د موبایل ډاټا یو شی چې راویستو نو د هغې بلې جینۍ نمبر یې په کې راویستو او ټوله ډاټا یې وکتله چې هغه جینۍ ورته ویلو ټیم په ټیم ورسره هغه جینۍ رابطه ساتله او بار بار به ورته دکه ویلې چې تا خپله ښځه مړه نه کړه او قتل دې نه کړه نو زه تا سره هم واده کولی نه شم او مینهوالو نو دې ظالم هم په دغه طریقه باندې خپله ښځه قتل کړې ده او پولیسو ته یې دا ټوله وینا کړې ده الله تعالی دې موږ او تاسو د داسې غمونو نه وساتو ځکه چې د پردو ښځو سره خبرې هېڅکله مه کوه د پردو ښځو په خبرو په جال کې مه راځئ د خپلې عزتناکې مېلمنې به هم درنه واخلي او هغه به هم د لاس په ګوتو در نه شي مینهوالو زموږ د سارا نننۍ معلومات ته د دې ځې پورې د نوي معلوماتو لپاره د زموږ په کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ خوا کې سارا د ټلې نشان ووهئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي